سوز دغی خبری باندی وی چاغه شپه چاغه د عبادت شپه د پاره خاص وی دی پروردگار سر راز و نیاز د پاره ذکر د پاره شکر لله د پاره صلوات د پاره آغا دی صلوات شپا آغا دی ذکر شپا آغا دی المنزو شپا آغا مو نشو تمشو سرا ده مال و غیر از سو توی رخص و غیر سرای مو کهو چه انتهای احنت ته آغا عظیم مولا امیر المومنین شان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و هو خیر و ناصر و معین غدیر شپا سر دیر اهمیت لری او د غدیر ورس هغه اهمیت لري د ولایت ورس د امامت ورس د امامت کبرا د آغاز ورس د تکمیلی دین ورس د اتمام نعمت شپه ورس ده څه مخکې کلیب کې ما شرایط باندې خبرې وکړلې څه دې شپې څه شرایط دي څه آداب دي څه اعمال دي و هغه ټوله موجود دي خو اما افسوس دغې خبرې باندې وي چه آغا شپی چه آغا دی عبادات شپی ده پارا خواست شوی دی پروردگار سر راز و نیاز ده پارا ذکر ده پارا شکر لله ده پارا صلوات ده پارا آغا دی صلوات شپا آغا دی ذکر شپا آغا دی المنزو شپا آغا مو نشو تمشو سرا ده مال و غیر از سو توی رخص و غیر سرای مو کهو چه انتهای احنت ته آغا عظیم مولا امیر المومنین شان که څه دا شپه په کار دی د امیر المؤمنین شان کې د شاه سره تیر شي څه امیر المؤمنین باندې صلوات انسان وسط هغه په نامې باندې زیارت امین الله ولیلی څه هغه ټول شرایط مو مخکې کلیب کې خیلی دی اما افسوس دی څه دا شپه مو دغو شیو کې تیره کړو له لعیب کې تیره کړو بازارو کې تیره کړو و هغه عیاشیو کې تیره کړو و هغه بلته ازار سولی کې تیره کړو انتهایی افسوس انتهایی ګناه انتهای وریاد دا کاز دا مولا امیر المومنین ولایت نا چه ولایت معنا دا ولایت مفهوم دا نده سه مثلا زا آغا شئی نا وکم چه آغا دی شیطان رزیشون باعث جوڑیگی ولایت دا سه زا مولا سه نیغده شا ما مولا سه توسل وی ما مولا سه ربیتا وی تعلق وی آغا اعمال دا غشپی زا پذیر آلو نا سه دا غشپی بانده ز دسی شو تا لوڑ شم چاگن همسایا گل شهر ازار و پروردگار نراز اهل بیت نراز امیر المومنین نراز وجود نظرین محمد مصطفی نراز وی پکار ده ای دغش بی مخیال اعمال و سرا شرایط و سرا عداب و سوست و آخر دعوانن الحمدلله رب العالم.